سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير صدق الله العظيم
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. واجب القدر زمادير معزز مشرانو علماء کرام عوام و خواص مخکی جمعہ باندے د غیر حاضری وجوا منس کی د بیان تقریبا ربط اغسی بنوی سرنگ چی د مخکی وعدی سرا موافق شو. مقصود د بیان نا د خپل مرشد پاک شیخ العرب والعجم استاذ العلماء مولانا محمد حسن جان المدنی نور الله مرقده دا غد قول مطابق دا منچ د جمع د خطبه نړان دکم واس کو دیتا درس وای. زمونگا رونوتا تعلیم وئی سگورتا درس وئی دا نصیحت وعظ د جمعی د خطبه نړان دی چې د خلقو ذهنونا د یوی افتے نه بل افتے پوری د گنا په سمندر کې ورته شیطان دی زلونو تغوفی ورکڑی دا زڑی پا دی دا گناہ پا سمندر کے ور تا ڈوب کڑی. نو علماء دا غا دا جمعی دا روزی دا خطبہ دا دی نران دی علماء سکی وعظ کئی درس کئی تعلیم ورکی. نو پا آغی بینا باندی عزیزانو خودی دی زمانگا استاسی دا غا تقریر و بیان و وعظ و درس و تعلیم دا چې تاسو نه اسی او تاسو نه بعد نور مسافر حضرات اوری عوام او خواص اوری میندې خویندې اوری الله جل جلاله دې موږ او تاسو ټولو ته د دارانو د هدایت او د خلا ذریعہ وګرځي. مخکې جمعه باندې ما تقریبا هغه بیان خو زمنګرونو تقریبا هغه بیان ته خېجولو خدا ش موبیل خو ارچا سر بنوی مالتے واقعہ بیان کرا چه دا یمن پلمن کی پروت دا نجران اغا خاریا اغی باندی اللہ رب العزت بارانو نوالی بند کرل اغی درخواست مدینی طیبی تا ولی راغے چی زمونگا پخور باران نکی گی پسلونم دا قحط سر مخامخ شو. خو اگا بیان آسم اوریدلے شویو خلقو اوریدلے نندر تایو خبر اکوم چی زمانگ استاسی پدی جون کی تبدیلی نرازی بیانات اورو سودخور ماما سود پر نخودو جوارگر ماما جواری پر نہ خدا چرسی ماما چرس پر نہ خودل نشئی ماما نشہ پر نہ خدا ظالم ظلم پر نہ خودو مجرم خپل جرم نہ پری دی تاسو وجہ دا ننک اللہ جل جلالہ تا منظوری دا اللہ ف فضل و کرم و دا اللہ ف احسان و دا اللہ ف فضل دا
دخبل علم داوان کوم چې زه به تاسې د علمی معلومات درکم. زه خو یو کمزور انسانم، انتہائی کمزور ام، د عمل په اعتبار، د علم په اعتبار، د تجربې په اعتبار. خو یو سو ساده خبرې درته عرض کوم، الله دې په موږ او تاسو ټولو ته عمل را نصیب کی، چې دا زمونږ په دې ژوند کې تبدیلی ولې را نغله. آیا اوس په دې نه تبدیلی باندې د ژوند موږ له څه په کار دی؟ خفګان په کار دی، سوچ په کار دی، فکر په کار دی، چې زمونږ دا زړونه دومره سخت ولی شو؟